بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آ, پروگرام د نن خبر سر رازم ستاسو کور په فدا دی دا پروگرام تاسو په پاکستان ټلویزیون په خبر مرکز نا پی ٹی وی نېشنل باندې نېخ پنيغه ګورئ نن کو مسره نن هم ډیر خبرنودي الیکشن کمیشن فیصله چې کومه د ائین سره متصادم ده دا فیصله ورولې دا, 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 دا سپیم کورٹ او دائم ویلی چې الیکشن کمیشن خپل کردار ادا کولو کې ناکام شو دی ا فرق جوړ شوی او بیا غیر جانبداري چ کومه داغه متاثر شوهدا او دا الیکشن کمیشن چ کوم دي خپل ځان متنازع کړي دي دا سپریم کورٹ وي سپریم کورٹ کیس کې د پی ټی آی حقوق چ کوم دي هغه واضح دي واضح کړي په کارو چ کومه فیصله نو بیا ب کنفیوژن نه جوړیدو رول د الیکشن رول 94 چې کوم ددا کال اتم کړسول شي پدې خبره کو وزیر اعظم شبهات شریف اقوام متحده جنرال اسمبلی کې شرکت تپارا نیويارک ترسه ده لیدې دینمو کتاب سو پددا چې هغه امریکې تروانشو نو یوش پیپر لندن کې کړهوا 27 سپتمبر باندې با وزیر اعظم د اقوام متحده جنرال اسمبلی ته خطاب کوي لیفټننت جنرال اسمع ملک ډي جی اې اس اې تائنات کړه شو دې تی سی تمرب تا باغ خپلې ځمداریان سنبالي انفنټری ډیویژن وزیرستان کې دی بریګیډ کمانډ چکم دغه مشرې کړې ده او د سر سره نور هم د ډیر عزتي په دې خبرو کوم کې تاسو پته ده د مختلف قبایل ترمن څخه مختلف علاقو کې جړپونا روان دي وزیر اعلی خیبر پختونخوا دغه معاملې نوټه څنګه ست دي او ہدایات ورکو دي دا مامله د پځارګ باندې آ, حل کړی شي د دې مسئلے حل کولو لپاره امایدین ممبران اسمبلی د قانون نافذ کولو والا اداره او بیا قبایلی مشران علما کرام داغه جرګه به جوړيږي او چې کوم مطالبات د خلکو دي هغه موږ راغښتې دي او کمشنر او آر پی او کوهار تبا قاعده دي حواله سره مراسله هم را لګې شوې ده ځلې تنظیمیا کاروئی کړې دا په پېخور کې ممنوع چې کوم کیمیکل ډور مانځه چې کوم کې په دې هغه کې استعمالېږي نو هغه په پای کې اتلس د کواندارانو چې کوم وي هغه গ্রেফতার شي ودی دا پتنګ بازی تاسو په پتدا ډېر خطرناک खेळ دی په لاهور پنجاب کې هم ډېر ځاتی خود دې چې کوم کیمیکل والا مانځل هغه په پېخور کې جوړي دا خبر پښتونخوا مختلف سیمو ته جوړيږي Uh, وزیر اعلی خبر پختنخوا دا ویلي دي چې امن چکم لري غټ چیلنج دي د امن قیام لري غټ چیلنج دي سیاحت ډېر ذات متاثر شو دي د اخيري چکم په سواد کې په ښه شو ده په پرون یو تقریب سره خطاب کوي ورلد تورزم دې حواله سره په نشتهラル کې یو تقریبا وزیر اعلی خیبر پختونخوا الیمین خان غنڈاپور دا ویلو چې یو کرود پوری خلک چې کوم دی هغه سیاحتي سیلګری چې کوم دی داسې مقامات تا چې کوم نه سیل سپارټی زېوندي التا خلک راغلي دي مقامي هم ا, آ نو رسوبونه هم او غیر ملکیان هم په دې کې راغلي دی او ډېر خوز موږ سیاحت چکو مغایر خو پرمختګ روانو خو اخیری پیغخه چکو اخی موږ لپاره چیلنجز زیات کړي دي د سره سره وزارت حالات صحت کارت کې د لایف انشورنس آ، آ، چکم سلسله دغه شامل کولو فیصله کړی ده په دې خبرو خو خیبر پختونخوا کې ډینگی یو زل بیا مرز خورشه بده ډنګي ماشي تاسو په تا څنګه پیدا کیږي دا رې پیدائش دا رې ځائش نسل څنګه کیږي 46 نوي کسان چې کوم دي ماري ځان د مخې تراغلې دي اوس په ری د ډنګي نه مداصره کسان چې کوم دي اغا 336 کیسونه داسي چې پوزېټیو دي او پدیم یاشت کې صرف 213 پوزېټیو کیسونه راغلې دي Uh, PIC چې کوم دزرغه غټ هسپتال دی ټولو کې غټ صوبې چې کوم واحد هسپتال دی پښاور انسټیټیوټ اف کارډيولوژي په دې کې د امراضه قلب دپارقه یعنی دزرغه د بیمارو د علاج دپارقه بنلکه ومی جدید طریقې علاج چې کوم دا دا کامیابې سره متارف شو دا د حواله سره مون کوشش کو چې عرفت انجم سره هم خبرې وکړو چې کومه پیارو دا د PIC خبر وګوره د سپریم کورت په فیصله باندې یعیده ویلي چې الیکشن کمیشن چې کومه فیصله د مخصوص نشستنو حواله سره کړې ده اغه ټیکنوا متنازع فیصله او الیکشن کمیشن خپل کردار ادا کولو کې ناکام شوه دی باقاعده پدې کیس کې الیکشن کمیشن د یو فریق کردار ادا کړی دی او دا غیر ځانګړتیا چې کومه دا د الیکشن کمیشن د متاثر شوې ده نو داسې نو کول په کار سپریم کورټ کیس کې کده پیټي حقوق واضح شو نو بیا په دومره خټ کنفیوژن نه پیدا کړو او عدالت چې کوم دی الیکشن رول 94 کال دم ګرځولې او دې سره سره دائم ویلی چې الیکشن کمیشن فیصله چې کومه ده دا د عین سره متصادم و او عین یو سیاسي جماعت هم دو د نه مننه کوي چې هغه د خپل امیدواران نو درې په الیکشن کې نو کوي الیکشن کمیشن دا څه فیصله کړې نو زاخره خبره ده چې الیکشن کمیشن یو غیر جانبدار اداره په کار د سپریم کورټ دا ویلي چې الیکشن کمیشن ناکام شو دی Uh, انتخابي نخا uh, نوور کول سياسي جماعت uh, چې کوم انتخاب کې غو سيدل یا کانټېست کول وکوم حق ته اغه قانوني حق چې کوم دي دا نه متاثر کوي یو سياسي جماعت ته انتخابي نخه ال نيمه لو شوي نوبتور سیاسي جماعت اغا د خپل حق نه نشي محرومه کده دا تاسو پد پوره تفصيلي فيصلا مده حوالے سره سپریم کورت جاری کړ دا سپریم کورت یو فيصلا کړي وا خدا په تفصيلي فيصلا امه کتا نورا غله وزیر اعظم شهباز شریف اقوام متحده اجلاس کید شرکت کولو لپارہ د امریکا ستر خار نیوجاغ تا رسیدلې ده معزز اعظم شه باد شریف پا اقوم متحده جنرال اسامبلي ته خطاب کوي او دا خطاب به 27 ستمبر دی چې کله ور رسیدو نیويارک تنه او چکم د پاکستان 4 کې دی التا پا اقوم متحده کې چکم مستقل مندوب دی منیر اکرم نور د امریکا چکم حکام دی هغه استقبال همو کو او دا جرنال اسمبلی تاسو په پټه دا یو مهم فورم دا دنیا دا دنیا دی د دنیا د دنیا چې څومره ملکونه دي د نړۍ دلته نمائندګی ده دلته د دنیا مختلف مسالې چې کومه یې غا ډیسکس کړي بنیادی چې کومه مسالې په پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف ډیسکس کړي هغه کې به اس ریفرنس کشمیر او د فلسطین مسالې غزا کې کوم صورتحال روان دی یا په کشمیر کې کوم کوم سولم د هندستاني فوج طرفه روان دی د ویلی شې وی دای چې شهباز شریف وزیر اعظم پاکستان با خپل تقریر کې بنیادی پدې د 1 نوکټوبر خبره کړي وزیر اعظم شهباز شریف دغه مخ کې هم د غذا په صورتحال باندې مختلف فورمونو باندې خبره اترې کړې دی او اضافي وی چې کا دنیا کې امن برقرار د عالمی برادرۍ تاکو متحدانه په کار د دې چې انصاف ته ورشي چې کوم مظلوم قومونه دي کوم مظلوم د اقلیه تون دي دا غي خیال اوساتلې شي او خصوصا مسلمان ملکونو کې کوم صورتحال ده او د دې دام یو بیان کوي چې د دنیا امن کوم د غتړل دي د فلسطین د معاملې سره فلسطین معاملې څوبرونی حل شېوي د غزا صورتحال څوبرې په کنټرول کې نه راغلي د دنیا امن یقیني نشي کېره نو وزیر اعظم شهباز شریف یو دا سټيويشن پا لري دا سو په دغه چا نه صرف د پاکستان په مسلو باندې بلکې عالمی ستو باندې کې تاسو ګوري د پاکستان یو سټرانګ موقف دی نور ملکونه نور اسلامي ملکونه حوالے سره خلک شکایت کوي چې باقاعده یو فورم او اي سي موجود دی خو دا غیدومره موثر کردار نه دی پاتې شوی دی او اي سي هم یو ګونده شیوا چې کوم د اسلامي ملکونو تنظیم دی خو پای کې هم صرف قراردادونه او مزمتونه مخه ترازی دا قسم ډیر اسلامي ملکونو انداسي دي چې د غزا او د فلسطین په صورتحال باندې هغه خاموشه پاتې شوی دی پاکستان په دې سلسله کې خاموشانه پاتې شوی کوم فورم کې چې پاکستان ته موقع مिलाويږي نخبل موقف چې کوم دی د پاکستان د قام چې کوم ومنګونو مطابق کوم موقف دی هغه وړاندې کوي डी जी आई एस आई बदल शब्य چکوم جنرال ندیم انجمو اغا اوس بدل شوی دی لیفټننٹ جنرال عاصم ملک نو جی جی ائی ایس ائی ټائنټ کړی شوی دی 30 سېپټمبر تبا اغا خپلې ځمډاریان سمبالي سنبا انفنټری ډیویژن او بیا په وزیرستان کې هم د بریګډیر پاتشي شوی دی بریګډي کمانډ کړی دی ډیرخه تجربه لري خاص خصوصا د مليټنسی حوالے سره که تاسو کوم په اپو وزیرستان کې چکم افسر پاتشي خ دې ټوله د جغرافیي صورتحال او د مليټن سي کوم پس منظر او پیش منظر ده هاغینا ډیر زیات واقفي او سره लेफ्टننت جنرال عاصم ملک چې کوم د 30 سپتمبر نبا باقاعده توګه باندې خپل چوکا یې سنبالي کورم کې تاسو په پته دا واقعت روان دي ډیر غټه وسله پای کې استعماله کیږي ډیر غټ جانی نقصان هم پکې شوی دی تر اوسه پورې کوم معلومات مختره غل دي یا تصدیق شوی دی دولس کسان په دې تصادم کې پېپېښو کې د فائرنګ په اړه واد لګي شهیدان شوه دي ډیر خلک پکې زخمیان شوه دي وزیر اعلی خا وبر پختونخوا علي امين خان ګنڈاپور د دې معاملې نوټس سختته به قاعده پی او یو جرګه چکمه دا اغا جوړولو هدايت ورکړه د پدې جرګه کې با قبیلي امایدینوي ممبرانې سیملې بوي د قانون نافذ کړي چې ګولواله چې کمیداری دي اغا به پدې جرګه کې شامل وي او دا جرګه بعد خلکو سره د قبایل سره خبره کوي ځلې تنظیم یا کاروي کړه دا مومنوا کیمیکل ډور خرسولو لا اطلس دکان دانچ کمیټه اغا গ্রেফতার شوه دي ا پی آی سی پشاور انسټیټیوټ اف کارډيالوجي کې د زړه د مرسونو علاج لپاره بین الاقوامي جدید تریکایلات چکو ده هغه په کامیابی سره موطارف شو دی د حواله سره مونږ با ریفت انجم چکوما ترجمان د پی آی سی هغه سره خبره کوو السلام علیکم و علیکم السلام ا ريفت انجم صاحب تاسو تمهغه تا خوشامد ديو په خپل پروگرام کې تاسو امه تداوی تا چې پی ائی سی کې چا کوم نوې طریقہ یا متعارف شوې ده اول خو راته دا وای چې دا طریقہ په پاکستان کې مخکې پا کم کم زه کې وا او دا دلتا پرمبیزل د دې ضرورت ولې مې اسو شوې پدې چې پی ائی سی خو موږ ور دي چې ډېر زبردست سپیټال لري او ډېر جدید طریقہ علاج کوم دي غره وان دي ته مینه صدا سیب دا په پاکستان کې نه بلکې دا په ډومبي ځل په ساوث ایشیا کې په جنوبي ایشیا کې دا قسمه پروسیجر شته پی اي سی کې پدی باندې کامیاب تجربه شو تر اوسه پورې پنج چې مریضان به اغاظ درېنه مستفید شې ودي د غي علاج چي درې شې ودي وږي سکسسودي دایي سازي شو وای کوټ اټلری په کومه طریقه کار دی د ایو ډیوایس په ذریعہ باندې کې کومه د چټي راکس ماشین وایي تی راکس ډیوایس وایي په دې کې د اغه مریضانو ته ا کوم مریضان ته هارد اٹیک سره ایمرجنسی تراشی او د شپغو غنټو کې دن لدنله سپیټال ترورسی او اغې تکله سټنټ پاشي چې پلاستی او شي نو بیا دا سیمیزان چې چاته داسه سویر هارد اٹیک شي وی نو اغې د اغې د زړه د پامپینګ او د زړه چې څونه والونه د پټی دي د دې د کمزوره کې دوه خطروي نو دا چې کم ماشين دی یا دا چې کمه طریقه ده نو د دې دوران چې کوم مریض ته ان جو پلاستی یا سټنټ پاشي اغې پښې دغه ماشين په ذریعہ د دې د زړه نور وړوکی وړوکی کمره غوندي اغه تا د دې په پریشر باندې اکسیجن ورکړې کیږي دا څه پښې دازا ډاکټران دازا ظاهري او دا اغه امید لري چې د دې دوجب په د پېشنټ چې کوماغه د زړه د کمزوري کې دو چانس زیاتو آی کې کومواله راشي او د مریض د زړه فنکشن چې کم ده په ډې ټایم پورې خطر کې سره مخ وړاندې روان دي ډېر مېرمنو ریفت انجم مونږ ته د تفصيل راکوله پېښاب انسټیټیوټ اف کارډيولوژي ډېر ښه هسپټال په حیدराबाद کې جوړ شوی دی د زرډ ټول هر قسم مرزونو علاج تل تل کیږي او ریفت انجم دا خبره مونږ ته وکړه چې جدید طریقې علاج کوم دي هېکې کچاته سېویر هارت اٹیک کوشنو په شپږ غټو کې د ننن څخه د هسپټال تر ورور سره شول شي نو داغه چې کوم ځان دیغه بچ کې دي شم دې سره مونږ د پروګرام وخت سره ترسي خپل کور به فایده عادل ته اجازه ورکې دا لهومان